अजीब है ना ये रिश्ते, जिससे दिल की हर बात कह दिया करते थे, आज उस तक दिल की बात पहुंचाने के लिए स्टेटस लगाने पड़ते हैं। यार बदलना जाना मौसम। السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید دی چې خوشحاله به د خفګانونو څخه به پامنی دوستانو. څرنګه چې تاسو په سټارټ کې ویډیو کته، داسی ویډیو تاسو د خپل ټک ټاک دپاره یا د خپل واټساپ سټیټس دپاره څرنګه جوړولی شي، نو په نننۍ ویډیو کې د دې چل ترخایم. نو راځئ زما سره اوسئ زو د موبایل سکرین ته چې د څنګه. ګرانو دوستانو، مونږ راغلو د موبایل سکرین ته. د موبایل په سکرین باندې تاسو ته کاینماسټر کاری د دې قسمه ویډیو ایډیټ کولو دپاره، د دې قسمه سټیټس ایډیټ کولو دپاره، جوړولو دپاره به تاسو ته د کاینماسټر ویډیو ایډیټ سافټویر ضرورت وي. نو دا به ستاسو په موبایل کې ضروري انسټال وي. نو راځئ چې دا سټیټس څنګه جوړیږي، تاسو په کاینماسټر کې دی کاینماسټر به اوپن کړئ. کاینماسټر چې کله اوپن کړئ تاسو، نو دلته به په کریئیټ نیو پروجیکټ باندې چې دی په دې باندې کلیک کړئ. په دې چې کلیک کړئ نو دا 1:1 ریشو چې دا یو، په دې 1:1 ریشو به کلیک کړئ او دا به سلیکټ کړئ. چې کله تاسو دا سلیکټ کړه، نو تاسو ته به داسې قسمه انټرفیس چې دی ښکاره شي. دلته به تاسو سمپلی په دې میډیا باندې کلیک کړئ. په میډیا چې تاسو کلیک کړئ، نو د دې ځګین به کوم پکچر چې تاسو خپل سټیټس کې لګول غواړئ، نو هغه پکچر چې دی هغه به تاسو د دې ځګینه راواخله. نو پکچر ما چې دی راواخیستو د ګیلری نه، دا به زه چې څومره تاسو سټیټس جوړوئ تر هغې پورې به دای د دې ډیوریشن چې دی یعنی ټایم هغه به سیوا کوي. د دې ځګینه اوس په دې پکچر کې چې دی مونږ ایډیټینګ کوو، بیا به دوباره په دې پکچر چې دی زه کلیک کړم، دا به زما سره سلیکټ شي. چې کله سلیکټ شي، دلته زموږ سره د قینچی د نشان نه کړی، په دې باندې به کلیک کړم او دا به زه په مناسب ځای باندې چې دی دا تصویر کې دا وړوکی وړوکی د قشان دې کلیک دا کټ کړم. او چې کټ کمه ناو د کم ځای نه کوم، د دینه سپلیټ ایټ پلی هډو په دې باندې به زه کلیک کړم. دا دریم نمبر کې چې زما سره راځي، کله چې ما په دې کلیک کړو، نو دغه شان کې به زه د خپل پکچر چې دی د دې ځګینه زه دی ته سو ترانزیشن چې دی ترانزیشن به زه دې ته ایډ کوم. نو ترانزیشن به تاسو د کوم ځای نه ایډ کوئ، دې پکچرس په دې مینځ کې چې کوم د سپین نشان مونږ ته ښکاري، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې په دې تاسو کلیک کړئ، نو دلته تاسو ته ترانزیشن درکړو. ترانزیشن چې تاسو ته درکړو، نو دلته مختلف قسمه ترانزیشن دي. نو که پرس که دا ترانزیشن کوم ترانزیشن چې زما سره دلته په دې کاینماسټر کې دي، که پرس که دستاسو سر کاینماسټر کې نه وي، نو تاسو دام ډاونلوډ کولی شئ. د دې ځګینه په دې ګیټ مور باندې به کلیک کړئ. په ګیټ مور چې تاسو کلیک کړئ، نو دا قسمه سیزونه چې دي دا ساری سیزونه ترانزیشن چې دي دا تاسو ډاونلوډ کولی شئ. د دې ځګینه پری اپ کاسټو، نو دا بوس مونږ چې دی یوز کوو به، نو زه به دې کې یوز کوم د کرومیک زوم والا. د دې نیم د ځان سره یاد ساتئ، که پرس که تاسو ډاونلوډ کول غواړئ، ساری کرومیټک زوم والا نوم چې د ځان سره یاد ساتئ، که پرس که تاسو ډاونلوډ کول غواړئ، نو په اسانۍ بیا ډاونلوډ کولی شئ. ویډیو تقریبا پکچر ته چې مونږ ترانزیشن ایډ کړلی، نو تاسو به په دې سیکنډ پکچر چې دی په دې باندې کلیک کړئ. د پکچر په دې سیکنډ حصہ باندې، او دلته به په دې کلپس ګرافکس باندې کلیک کړئ. دلته په دې کلپس ګرافکس کې هم زما سره نیو
سیزونه دی هغه تاسو د ګټ مور نه چې دی ډاونلوډ کولی شئ ښه په اسانه باندې چې انټرنیټ مو اهم وي. زما سره چې دی د پکچر هغه ایډیټینګ چې دی تیار شوی دی، نو دلته به اوس یوه ویډیو چې د هغه مونږ راغلو چې د هغې لینک په تاسو ته په ډسکرپشن کې چې دی پرووایډ شوی گرین سکرین ویډیو ده، تاسو د هغې لینک نه ډاونلوډ کولی شئ د سټیټس دپاره او خپل سټیټس کې لګولی شئ. ساری ویډیو باندې چې کلیک کوئ نو د دې ځکې نه په دې آپشن باندې کلیک کوئ، په دې آپشن چې کلیک کوئ دا به فل سکرین کوي زما سره، چې فل سکرین یې کوي کله ساری دلته لږ زمونږ نه چې دی دی گرین سکرین ویډیو باندې کلیک کړئ، دلته سو سره یو آپشن درکړلې کروما کې، په دې باندې به کلیک کړئ، په دې چې کله کلیک کړئ دا به انی دلته په دې انیبل باندې کلیک کړئ، په انیبل چې کلیک کړئ نو دلته چې دی د دې د ریشو چې دی دا به برابر کړئ چې کم د سپین ځای پاتې شي دا به زمونږ سره چې دی باقی پاتې کیږي، دا بلیک بیک گراؤنڈ چې دی دا به زمونږ سره لږ غلطي وشوه کروما کی باندې به تاسو بیا کلیک کوئ دغه شان چې زما سره چې دی تقریبا بیک گراؤنڈ چې دی ریمو شوی دی، د دې ځکې نه زه تاسو ته ویډیو چې دی یو پیره پلے کوم. عجیب ہے نا یہ رشتے جس سے دل کی ہر بات کہہ دیا کرتے تھے آج اس تک ویڈیو چیزیں زمون سرا دل کی بات پہنچانے دیر زبردست تیاری شوی دے کپرس کا ویڈیو تا اس سے اکوائے نو دے دیز گینے تا سو چیزیں پہ دے شیر بانے با کلک کئے پہ شیر چی کلک کئے نو دے دیز گینے پہ ایکسپورٹ پہ کلک کئے او تا سو دا ویڈیو چیزیں دا سی کالج نو امید لرم چې نننۍ ویډیو تاسو ته خلک کیدلی وي، که ویډیو ته خلک کیدلی وي تاسو ته سر زده کړی وي نو چینل سبسکرایب کړئ د نورو داسې ښه ویډیوګانو لپاره او د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ډیره مننه.